اے زما وطنا اے زما وطنا دلالونو خزانی زما ستاهرا درکی دی د تورو نخانی زما ستاهرا درکی دی د تورو نخانی زما اے زما وطنا اے زما وطنا دلالونو خزانی زما ستاهرا درکی دی د تورو نخانی زما ساهرا درکی دی د تورو نخانی زما زد استاد خور د زما د مینې جوړي تمی د غیرت او د پختو د رنگ جوړي تمی د نیک او د بابا د وینې جوړي ساز لکی پرتی دی ساز لکی پرتی دی ټولی تلی زمانی زما شوکت سکړما ته چې خوار زار زب مال دولت سکړما ساسر چې ویټټ نو زب شان شوکت سکړما بست باد خورا بست باد خورا کم پوینه بستاری زما سهارا درکی دی د تورو نخانی زما سهارا درکی دی د تورو نخانی زما د تعلیم په میدان کې د باچا خان کوششونه قدرمنو صدر مجلس درنو مشرانو او طالبانو رونو السلام علیکم پمغ دزمکه واحد پختون یو داسې قوم دی چې په دې ځان بحثیت یو مشر یا د بابا منل آسان نه دی دوی خوشحال رحمان حمید او علی خان وغیرہ هل باباګان اوملل هر کله دوی چې دوه دوه څلور ورته ثابته کړه دغه شان عبدالغفار خان یعنی باچا خان هم هله خلکو به حیثیت د بابا اومنلو چې کله هغه د دې کام دپاره د کام دپاره د ژوند یوه یوه لمحه او یوه یوه لیزای قربان کړه ځواني یې زړه کړه تور ویښتې یې سپین کړل او تن بدن یې د هډوکو عامل کړو حاله چرته کې فخر افغان شو او حاله چرته کې باچا خان شو هغه یو شاعر وایي چې تر او تر اوبی وی حاله ورشي چې تر او تر اوبی وی حاله ورشي سور پیزوان د چا د پوزې سر سوراخه د بابا ویل ایمان د پښتو اتفاق اتحاد او یووالی و
په هغه د خوشحال بابا دا خبرې ډېرې خلګې دي که توفیق د اتفاق پښتانه مومي که توفیق د اتفاق پښتانه مومي دغه زور خوشحال بشي په دغه ځوان هر هر چا د پښتانو هر چا د پښتانه تر مغل بنه دی هر چا د پښتانه تر مغل بنه دی اتفاق ورځې نشته های ارمانه پښتانه چې بېننګ کېږي څوک څه کوي پښتانه چې بېننګ کېږي څوک څه کوي ګورستان لره به دومره ملا ارمانه د یو منل شوی حقیقت د یو منل شوی حقیقت دی چې د ترقۍ دپاره امن ضروري وي Started by the name of Allah who is the most merciful and mighty. And there is no God but Allah and the Prophet of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. The Honorable Chief Guest and my respectable listeners, Assalamu alaikum. On this august occasion, I have been invited to express my views about the educational services of Khan Abdul Ghaffar Khan, the real king of Pukhtuns. Before I opening my mouth about this supreme leader, I want to put some questions about this leader. When the bright sun is blazing in its full bloom, do we need to tell anybody that it is a day? When all around the beautiful flowers are dancing with the cool breeze and gentle, the air with sweet fragrance, is it of my any use to tell anybody that the spring has come? No, my sir, not at all. Affect is affect. It makes itself recognized. Some is the case with the services of Fakhre Afghan. So numerous are his services that so cover them in 5 to 10 minutes is quite impossible. But I try my best to enclose the sea in a jar. Born to Behram Khan in 1980, Etut Manzichar Sada was destined to be not only the political but also the spiritual leader of Pukhtuns. Despite the opposition of the local mullahs, he attended the British-run Edwards Mission School. At his school, the young Ghaffar Khan was impressed to see the importance of education in his life. He want to try his best to put the knowledge on those Pukhtuns who are educated, and they want to prove himself as a student, as a young student, as a jobber, and other things of life. During his 9th and 10th of schooling, Baacha Khan was offered to join Commission Guard, the highly esteemed corps in the Royal British Defence. But look at this great man. The love of Pukhtun sons was so deeply in his heart. He tried to refuse straight away to accept this offer. He preferred to do something for the nation of Pukhtuns. His education all is in his first attempts. His mission is that to prove Pukhtuns are the great nation and they are the heroes and they are not a bad man, because Pukhtuns are those people who roll a bad mission of the Pakistan. And talimi khidmat gran mashra پدې سرخط باندې خبرې کول زما لپاره آسان کار نه دی، خو بیا هم د بورې زویا سخو بویا زه به خپل تقریر د دې شعر سره پیل کړم. چې عظمت ته د اغیارو سترګې بریخي، چې عظمت ته د اغیارو سترګې بریخي، هر پښتون د باچا خان غوندې بدنام شي. کیسه صدارنګ دا چې باچا خان خپل زلمیتوب پښتون کان ته د لیک کورنۍ ژبه کې تعلیم ورکولو دپاره د آزاد مدرسې یوه څانګه په اتمانځو کې کال 1920 کې پرانیسته. د آزاد مدرسې د نظامت په قایمولو کې باچا خان سره عبدالاکبر خان اکبر، محمد عباس خان، میا عبدالله شاه، مولوی محمد اسرائیل او میا احمد شاه ګړندۍ مرسته وکړه.
د بنو خاغلی مقصود جان چاچ د عدم تعاون تحریک په आवाज باندې اسلامیہ کالج پریغو د عثمانزو د آزاد مدرسې ړومبه مشر او ټاکل شو او بیا په مردان نوخار او ثوابه کې پړل پس داس مدرسې قائم شوې د دسمبر په نومبه نیټا کال 1923 کې د دې مدرسې تړوند جامعہ ملی دلی سره وشو دغه وخت په تعلیمی نظام کې دا واحد خپل اختیار مدرسې وي چرته چې په یو وخت باندې مذهبي تعلیم سره سره د جدید علوم او پیشورانه تربیت او تعلیم هم ورکول شو ګران مشا اوس چې قبر اوس پړې والله چې امانت بوي اوس چې قبر اوس پړې والله چې امانت بوي او خوره ست طاقت لري چې دا کا کرے خوره کی لکه څنګه چې ما مخکې عرض وکړو د دې مدرسې د خیټ نه خان عبدالولی خان عبدالغنی خان پروفیسر جاندیب او ماسټر عبدالکریم غوندې ځلیدونکو ستوري راووتل سب فخر افغان یو طرف ته د پښتون کان د تعلیم دپاره نظریاتي حل ځلې کولې نو بل طرف ته د خپل ذاتي عمل نه هم پښتنو ته سبق ورکړی دی مثال به یې داسې واخلو لکه چې یو ورځ باچا خان د عثمانزو نه 400 ته راتلو او یو انګریز په لاره کې د ټانګه ودروله چې خپل شناخت وکړه نو دې سترګه ور مشر ورته وویل چې زما خدا کړی دی خو ته راته ووایا چې ته څوک یې دلته څه مقصد دپاره راغلی باچا خان په اصل کې پښتنو ته د پښتون د تور نه جوړ پیپت خېخې ګړه تی تورا و وفا او نن نن تعلیم ورکو ګران مشرا باچا خان د پښتون کار د تعلیم او سوکاله د پاره کله ازغو نه قدم اوجت کړی دی نو په لمبو یې ایښی دی د دې ښکلي بابا د جون قیمتي ټولې ورځې شپې د جیل د تور تمبو د شاته تیرې شوې ګناه صرف داوا چې هغه پښتنو ته د آزادې تعلیم ورکول غوښتل بابا پښتنو ته د کفایت چارې په باره کې وویل د صادر اثر خپې غزول خای د صادر اثر خپې غزول خای هسې نه چې خپې وباسي د صادر نه عزتمند مشرا د باچا خان ورکړی شوی تعلیم که یو خواته د اسلامي تعلیم عکس وو نو بل طرف ته د ننګ غیرت رورولې او پښتونولې تعلیم هم وو د باچا خان په دې افغان لاره خپلې خپې پولې پولې او تڼاکې تڼاکې کړې خو دې سترګه ور مشل د ظلم او جبر په وړاندې خپله غاړه هسکا او سر اوچت وساتو په جهان د ننګیالو دي دا دوه کاره پجهان د ننګیالو دي دا دوه کاره یا به اخري کا کرے یا به کامران شي باچا خان په پښتنو باندې د هدا زیات مین وو او د پښتنو نه به داسې مرورېدو لکه چې عاشقان نه ماشوکونه مرور وي ټول پښتانه د هغه ماشوکې وي او کله چې وفات شو نو هم د خپلو بچو خپلو ماشوکونه مرور وو ځکه یې ځان د هغوی نه لږ فاصله کې خښ کړو ما امانت قبر کې کیک دے ما امانت قبر کې کیک دے چې جانان راشي ما به خپل وطن ته وړینا بسم الله الرحمن الرحیم In the name of Allah, the most compassionate and the merciful. I am very glad that I have been given a chance to speak and pay to this grand congregation and to pay my humble homage to that grand personality of Asia who raised and strengthened the humanity in general and the Pukhtuns in particular. Pushtu is the name of humanity, culture, and religion. It is that natural language
which was taught to even Adam when he was created by Allah Almighty. And I can prove this reality through examples. As when a child sends teeth and tongue, he speaks the words Kaka, Mama, Baba, Lala, and all these are the Pashto words. It is that living organism which is timeless and toneless. Baacha Khan was that grand personality who took the responsibility of saving this pure language and its speakers, the Pukhtuns. He was that devoted and patriotic leader whose vision, ideology, and thoughts were revolutionary and meant for the real, practical Islamic State. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نگاہ بلند سخن دل نواز جان پر سوز یہی ہے رخت سفر میر کارواں کے لیے خوب مشرا قدر مند استاذانو او زما درنو او خوگو ملگرو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ نننے موضوع د فخر افغان باچا خان په تعلیمی خدماتو په دې موضوع باس کورونا مخ کې د باچا خان پیژن غلو ضروری ګڼم خان عبدالغفار خان پسند 1890 کې د پښتونخوا صوبې د مشهوري شنې او زرغونې علاقې د هشتنغر په مشهور کلی اتمانزو کې پیدا شوی و د هغوی شخصیت یو لوړ او روحاني تعلیمي حیثیت لرلو هغه د فلسفه عدم تشدد سرخیل و هغه د پښتنو تعلیمي پسماندګۍ احساس لرلو په دې لړ کې هغې د انګریز حکومت فوجي او اوچته نوکری ته لته ورکړه په دې هم په دې لړ کې هغې په خپل کلي اتمانزو چارسده کې د آزاد سکول پرانیسته وکړه او د دې څانګې په مردان سوابې او نوخار کې پرانیستې آزاد سکول یو خپل واکه تعلیمي اداره وه د دې تړون د دسمبر د میاشتې په ړومبنۍ نیټه په کال 1903 جامعه ملي دلی سره شوی و په دې سکولونو کې د مذهبي تعلیم سره سره پیشورانه تربیت او نوې مغربي تعلیم هم ورکولی شو خوږه مشره د تعلیمي هلو ځلو سره سره فخر افغان خان عبدالغفار خان د خپل وخت نوې نوموړی عالم او د برصغیر آزاد لوړ مجاهد او سرخیل غالی خاغلی حاجی تورنگزی صاحب په اصلاحي تحریک کې ګډون وکړو چې د معاشرې نه بدکارونه لرې کړي د هغه وخت انګریز حکومت باچا خان په جیل کې واچولو خو خان عبدالغفار خان د همت او د استغلال یو غر و د جیل د راوتو نه وروستو هغې یو میاشتیزې رساله پښتونه په 1938 کې جاری کړه په هغه وخت کې بعض تنګ نظره مولیانو هم د باچا خان مخالفت په ډېر ډول وکړو سبق د مدرسې وایي د پاره د پیسې وایي سبق د مدرسې وایي د پاره د پیسې وایي جنت کې باعزې نه وي په دوزخ کې باغوټې وایي خوږه مشره
د باچا خان د تعلیمی خدماتو په لړ کې موجوده پښتونخوا حکومت د باچا خان ټرست تعلیمی فاونډیشن په نوم هلې ځلې کوي چې د ستاینې وړ دی. زه خپل تقریر د باچا خان تعلیمی خدمات او افکار په رڼا کې په دې اشعار ختموم. هزارو سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، ہزارو سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیداور پیدا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. زور ہسی پیغور چھی چھ ہمت ور سرمل نشی، زور ہسی پیغور چھی چھ ہمت ور سرمل نشی، ورک اغه مشال چې تیار وي او دی بل نشي. خوږو ملګرو، درنو میلمنو او عزتمن ښاغلی صدر صاحب، السلام علیکم. نن زما د تقریر عنوان دی د باچا خان تعلیمی خدمات. په دې عنوان خبرې کول زما په شان د ناتوان انسان د بس خبره نه ده. دا سمندر کوزه کې بندول یا نور ته ډیوی خودل دي. باچا خان یو همگیر شخصیت و چې د پښتون قام د پاره مړ او ژوندی و. تر ننه د پښتو په دې سیمه کې د باچا خان غونته خوږمن او وړاور مشر نه پیدا شو او نه به پیدا شي. ښاغلی صدر صاحب، باچا خان هغه ړومبی انسان و چې د پښتو قام له د علم رڼا ورکړله. هغه ته احساس و چې طالب کمی په وجه پښتانه ډېر رسو پاتې شو، او دا احساس د هر پښتون په وړه کې پیدا کولو دپاره ډېرې هلې ځلې شروع کړې. دا آسان کار نه و. فخر افغان په ړومبي ځل یو ډېر منظم طریقې سره د دې خاموش انقلاب ابتدا د انجمن اصلاح الاغنه په نوم یو تنظیم سره وکړله. جناب صدر، د دې تنظیم مقصد د پښتنو بچو ته سبق ښودلو. دې سره سره په اتمانځو کې د آزاد اسلامي سکول هم افتتاح کړله. دا سکول په درېچخیلو کې د حاجي محمد اکرم خان په کور کې شروع کړلی شو، او دې سکول کې ړومبی طالب علم خان عبدالولي خان او دویم طالب علم مظفر نومي هلک و چې د قادر کاکا کوچوان زوی و. دې نه د باچا خان خوږمن د زړه څرګنده کېږي چې د یو خان زوی او د کوچوان زوی په یو سکول کې سبق وایي. جناب صدر، دارا باچا خان د عظمت یو وړوکی مثال دی. دې سره سره د انجمن اصلاح الاغنه څانګې د پښتو په سیمه کې تیزی سره خورې شوې. ماشومان تیزی سره سکول ته راتلل شروع شو، او استادان صرف د خدمت په جذبې سره تعلیم ورکول شروع کړل. خوږو ملګرو، چې د اغیارو ته احساس وشو نو د کال په 1921 کې یې باچا خان گرفتار کړلو. خو اغیار دې واوري، باس که د غماس په لاس وي ناستې هیڅ خطره نشته، بس که د غماس په لاس وي ناستې هیڅ خطره نشته. مونږ د وړو بغوښو باتوران ورته ساتلی دي. جنده ازادۍ له همیشه زلمي وتلي دي، جنده ازادۍ له همیشه زلمي وتلي دي. دې سکولونو کې به مفت تعلیم ورکړی کېدو، او ړومبی ځل انګریزي تاریخ، جغرافیه او ریاضي او جدید ساینسي علوم به ښودلی کېدل. د دې سکول الحاق په دې لیکې جامع ملي اسلامي سره شوی و چې د دغې سربراه ډاکټر ذاکر حسین صاحب و. او په دې سکولونو کې د دیر او د باجوړ ماشومان هم داخله اخیستلې وه، او ماشومانو ته ړومبی ځل تعلیم سره سره هنر به هم ښودلی کېدو، او تعلیم سره د هاسټل سهولت هم موجود و. په کال 1920 کې باچا خان د افغان جرګې په نوم یو تنظیم جوړ کړلو. خو د دې مقصد د پښتو ژبه، پښتون ثقافت او معاشرت له وده ورکول و. دې سره سره د دوی یو پښتون مجله پښتون هم شروع کړله، او دې سره د دې کار افتتاح شوه. په کال 1929 د اکتوبر میاشت کې په اتمانځو کې د خدای خدمتګار تنظیم بنیاد کېښودلی شو. حکم په نوم د الله چې ډېر بخښونکی او مهربان دی. محترم صدر مجلس، خوږو مشرانو، کشرانو او همزولو، السلام علیکم. نن چې ماته په کوم موضوع د خپلو خیالاتو د اظهار موقع میلاوه شوې ده، هغه دی د باچا خان تعلیمي خدمات. حضرت بابا د ژوند ډېرې زاویې دي، ډېر خدمتونه دي او ډېر عظمتونه دي، او په هر یو باندې ځان ځان له کتابونه ډکېږي. خو نن چې موږ د کوم باب څرګندنه کوو، هغه د بابا د تعلیم، سوچ، فلسفه او فکر دی. بابا سره د پښتون قام د تعلیم ډېر غم و. هغه به وی چې په ځان لوږه، تنده او سخته تېره کړې، خو د پښتون قام د بچو دپاره د تعلیم بندوبست وکړې. دوی دپاره د ټولو نه اول
پکال نول سوایو اشتم که پوتمانزو که دا آزاد مرد سکول بنیاد که خود دا اداری رستو پنری دا نور اسمو که هم قائم کرده شوی دا حق زمانه و چه تعلیمی دارو تعداد دیر کم و پا دی لڑکی بابا سارا گرش مل ملگرو دا پنگ درنکا پا دی که عبدالاکبر خان اکبر محمد عباس خان می عبدالله شا مولوی مبد اسرائیل اور می احمد شا شامل و دا بابا پا سوچ فلسفه او درپیت که دا تعلیم دا سی عملی مثل نشتا چه دن ماهر تعلیم به هم کتاب نڈک کردی دی نن دا غیر رسمی تعلیم یعنی انفارمل ایجوکیشن خبره که من اوچیلو دنن ماهر تعلیم دیل دیر اهمیت ورکوی ولی بابا خود خدایی خدمتگار طول تحریک بنیاد پا غیر رسمی تعلیم بانده جور کرده او داغی یو شاگر پا خپل ذات که دا بیل بیل داری سیت لری بلرختا که در رسمی تعلیم یعنی فارمل ایجوکیشن خبره من اوچیلو نو باچا خان پا رسمی تعلیم که دا سکارو نو کرل چنن هم پی تاریخ ناس کوی آزاد سکولونو او که پختون رساله اجرا دا ټول د رسمي تعلیم هغه اړخونه دي چې نه هم پی تحقیق جاری دی او د مستقبل لارې ترې اخیستی شي نن وګرځئ د ټول ملک رسالو او اخباراتو نظر واچوئ د ټیکنالوژۍ دې دور ته پام وکړئ خو پختون رساله به ډیره بلکې ډیره درنه ښکاري لکه څنګه چې خدای بخښلي میاسد رسول رسا ویلي که چیرې باچا خان پختون رساله نه ویسته نو کیدای شي چې نن پښتو ژبه دومره درنه نه وه لکه څومره چې نن ده سر سدس پی سر وچی پی دانشی پکام نر سفزونه ویچ شیطان شی پکام نم ناموسی سویچی نم ویدا غلام دانم با بدل کرم یا بکرم بدل جهان پختون بابا د پلو وینو پیدا کړې ز پختون بابا د پلو وینو پیدا کړې ز پختنې مور په غرتی پيولې کړې ز پختنې مور په غرتی پيولې کړې نوم په پلان کې دې د مرګ کرونه کړې ز با غلام نشم کا غلام کی ټول جهان زبا پا وجود یما کوټلې وزیر آس زبا پا وجود یما کوټلې وزیر آس کوم بد کاروان خبرداری لکا داس کوم بد کاروان خبرداری لکا داس یم بد ظالم سترګو کی تل سترګو خاص یم بد ظالم سترګو کی تل سترګو خاص زبا لکا بازم دنر تو مرد میدان زبا لکا بازم دنر تو مرد میدان زبال زړګې لکه شیر شاه د بنگالې لرم مټ باپ دالی لرم همت بروهی لی لرم سر بخت تا نکړم که سر ګنا کشالې لرم رب کتا نکړې چاته سر کدا بغان کوک دے ماتمل زما کوک تر کل جہان
خوب دے ماتم الزما خوب دے ماتم الزما خوب تر کل جہان خوب تر کل جہان زب زم بجند کان ز چشم زان زب زم بجند کان ز چشم زان زب زم بجند کان ز چشم زان